ایم پی ایس باخره کې به یو تاسو کوم سوشل میډیا باندې کوم دی تاسو یو ویډیو چې دا ډیره زیاتې چرچی دي چې سناولا پکچر وباسا دغه څه داسې راز دی دا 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 سناولا پکچر چې کوم خبره وا دا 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 یو دا یو فنی دا دا یو دا یو دا یو فنی هغه بس کلپ وایرل شو بزبورته دا وایم چې دا پالیټکس ہے پالیټکس کې خدا سیزو نه چې کله ته پالیټیشن جوړ شي بیا خو هر سړی تا ټارګټ کی پدا کیسو کې